سقوط ولسواری جانیخیل پکتیا به دست طالبان. مقام های ولایت پکتیا میگوید که پس از نبرد شدید نظامیان افغان دیشب از ولسوالی جانیخیل عقب نشینی کردند و این ولسوالی به دست طالبان افتاد. طالبان حملات شدیدشان را بالای این ولسوالی به تاریخ 20 اسد آغاز کرد. در آن زمان مقامات محلی ادعا کرده بودند که نظامیان پاکستانی در صفوف طالبان بر علیه نیروهای امنیتی نبرد میکند. مقامات هشدار داده بودند که اگر نیروها و تجهیزات نظامی به این ولسوالی نرسد و موضع طالبان هدف عملات هوایی قرار نگیرد، احتمال سقوط این ولسوالی میرود. اما با اینکه مقامات محلی از سقوط ولسوالی هشدار داده بودند، چرا دولت مرکزی توجه نکرد؟ سلام، به برنامه خط کابل خوش آمدید. من امین بابک هستم و مهمانان آقایان نواب منگل، عضو مجلس نمایندگان از ولایت پکتیا و همچنین آقای محب الله صمیم، ولی پیشین پکتیکا. بسیار خوش آمدید مهمان عزیز. آقای منگل، سناریوی سقوط جانیخیل چی است؟ واقعا نرسیدن تجهیزات و نیرو و یا هم مسئله دیگر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم تاسو و گران ملما دیمیز گردنوال صمیم صاحب، هم درنګه تخنیکی هم کارانو د تلویزیون ټول لیدونکو ته وړاندې کوم. په پکتیا کې امنیتي وضعیت خرابیدل د دینن ورځ خبره نه ده. د جانیخیلو وضعیت خرابیدن د نن ورځ خبره نه ده. تقریبا د نن نه یو کال مخکې د جانیخیل په پکتیا ولایت کې اول په ډنډه پټان، دویم بیا په څمکنیو، دریم په لژه، همدارنګه په جانیخیلو باندې د دښمن لخوا مستقیما بریدونه شروع شوه. چې کله بیا په جانیخیلو کې حمله کوله چلته به ناکام شوه، بیا په لژه کې حمله وکړه، کله بیا چې لژه کې حمله ناکامه شوه، بیا په احمدخیلو کې، هم په میرزکا کې، په سید کرم کې. دا د کومه ځای دغه حالت را شروع شو؟ 1940 کال د شپږمې میاشتې شاوخوا کې طالبانو د پاکستان په مستقیمه همکارۍ باندې، چې د پاکستان د ملیشو د بروکونو څخه طالبان راوتل په افغانستان باندې حمله کوله، بیرته تلل، چې اسیډیګان اسناد هم په مطبوعاتو کې شته، هم د افغانستان ولسونو سره، د پکتیا ولسونو سره. و در بخش سقوط جانیخیل یعنی واقعا کمبود نیرو بوده و یا هم غفلت صورت نه؟ ګوره، دوه درې دلیل وه. یو خو ډیر غټ فشار وو په دې ولسوالۍ باندې چې د پاکستان مستقیمن حمایه ورسره وه. د اکثرا د مړي چې هلته پاتې شوي دي، په تېر ځل کې چې مړي پاتې شوي دي، د اوسې چې مړي پاتې شوي دي، اکثرا د پاکستان د تیرا اوسېدونکي دي، د کورمې ایجنسۍ د سدي اوسېدونکي دي، د پړچنار اوسېدونکي دي، همدارکه د پاکستان مقبل دي. اما این یک چیز نو نیست. خب در جنگ افغانستان معمول است که پاکستانی ها دخیل است و در تمام افغانستان پاکستانی ها میخواین که مناطق سقوط بتن. در اینجا دلیل که عقب نشینی صورت میگیره و یا هم بعد از این محاصره دوامدار توجه صورت نمیگیره، یعنی چی بوده اصل عامل سقوط جانیخیل؟ زف از ما فکر د جانیخیلو سقوط فقط د پاپکتیا کې په ملکی او نظامی اداره کې د نه همغږۍ موجود، یعنی عامل سقوط جانیخیل شما برمیگردونید به حکومت داری محلی در پاپکتیا؟ بله بله، مطلق. مونږ چې هر څومره کوشش کړی دی محلی اداره کې، مونږ دا څه لاس نه دی راوړی چې دی تعهد. اما برعکس مقامات محلی میگن که ما هشدار دادیم که اگر نیروی بیشتر و مهمات و تجهیزات بیشتر به ما نرسه، جان خیلی سقوط میکنه. نو دا جالب خبره ده چې په پکتیا کې د کلوردو مرکز هلته موجود وي، کلوردو هلته موجود وي، قمندان صاحب کلوردو موجود وي، امکانات هوایی و زمینی ولري، او ټنکونه ورسره وي. دوی نو څوک نور کوم امکانات مرکزی حکومت نه غواړي، اشا لري، باتا لري، ماش په خپل وخت ورته رسیږي. نو د سرباز او دغه د نظامی چارواکو دند نور چي ده. دا فقط د خپل بمواب دي چې مرکزی په حکومت محلی کار نمیکنه، واقعا با دشمن هم دست هستن و یا زه فکر کوم چې دوی هم غږی نشته هلته. هلته د نظامی چارواکو هم د ملکی ادارې چې په راس کې ولی دی، دوی همغږی نشته. که چیرې دوی همغږی موجوده وای، ولی د ښې حکومتدارۍ په وجه قومونه سره یو ځای کړی وای، په قومونو باندې غږ کړی وای، همدارنګه د پولیسو، امنیتي، ملي او سرحدي او د ملي اردو هماهنګي موجوده وای، دغه فکر نرم. یعنی شما میگین که در بین نیروهای امنیتي هماهنګي وجود نداره و ولی ارتباط با مردم نداره؟ بله. آقای صمیم، یعنی بس سقوط جانیخیل در پکتیا، شما که به دور جغرافیا در پکتیکا به عنوان والی بودین، فکر نمی کنید که خیلی موضوع خطرناک است برای جنگ افغانستان؟ زمانی که بس نیروی پاکستانی مطرح میشه، بس غفلت وظیفه‌ای مقامات، غفلت و یا هم دستی، یعنی چی پیام میرسونه برای آینده جنگ در همی جغرافیایی که اکنون است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته محترم وکیل صاحب، ته ټول لیدونکو سلامونه او نیکهیلې.
جګړه خو ورستر بلې توند سو مخکې هم په دې باندې تماس نیولای دا خبره مو کړې ده چې جګړه ورستر بلې و نوې حالت او نوې تاکتیک ته داخليږي چې په دې ورسوي کې تاسو بیلګیونه په مختلفو ولایتونو کې د ولسوالي او سقوط همدارز د جګړې توندوالی کله چې سراج الدین حقانی په دغه اوسنی ترکیب د طالبانو کې چې د ملا هیبت الله مرستیال وټاکل سو دا په جګړې ډګر کې ډیر فعال ده او په ځنګړي ډول په دغو ولایتونو کې په خوست پکتیکا او پکتیا کې اوس خپل پالیتونو ته یعنی په اصطلاح دغو ولایتو ته ډیره مخه کړې ده. یعنی شما افزایش جنگ در پکتیا او پکتیکا ربط میتین به فعالیت های شبکه یقانی؟ بله ځکه هغه یو په دغو سیمو کې بلده ده، بل هغوی ډیرې پخوانۍ اړیکې لري د پاکستان له ای سره. نو دلته ده چې دوی جګړه هم ډیره خطرناکه جګړه کوي او هغوی ډیر سخت تمویلیږي، ډیر ښه اکمالیږي. اول ته دوی اوس په یو تر کومه حده چې موږ معلومات ته هغه نظامي زده کړې اوس د کنډک او غونډ تر سطحو پورې دا تشکیلات رسېدلي دي په پاکستان کې چې د هغو نظامیانو لخوا دوی ته ټرینینګونه ورکېږي یا تعلیم ورکول کېږي او یا دلته په جګړه کې عملا دوی برخه اخلي، یعنی په یو منظم شکل د یو منظم ځواک په شکل باندې دوی جګړه کوي. دا خو د هغوی جګړه ده او طبعا د هیواد کې جګړه ده، هغه به هم جګړه کوي. موږ باید یعنی په اصطلاح په هغه یرغلیز ډګر کې باید موږ په هغه تاروزي حالت کې وایو. له بده مرغه په ډیرو ولایاتو کې په دغو وروستیو کې طالبان په هغه تاروزي حالت کې دي، د افغانستان امنیتي ځواکونه په دفاعي حالت کې دي. له بده مرغه هغه دفاعي حالت هم اوس نشي ساتلی. ګورئ کله چې زه په پکتیکا کې والی وم، تاسو باور وکړئ نن متاسفانه د ولسوالي د سکوت خبره کېږي، د ولایتونو د سکوت تشویشونه موجود دي. چې په یو پوسته باندې به برید و، زه به خپله په هماهنګي مرکز کې ناست وم تر سهاره پورې، تر څو چې به م د هغې پوستې مکمل معلومات ترلاسه نه کړو. هغوی ته به م روحیه ورنه کړه، هغوی ته به م اکمالات ونه کړل. زه خپل دفتر ته خپل اتاق ته نه یم تللی د شپې. آقای صمیم، این که سراج حقانی شبکه حقانی در پکتیا چی میکنه، ای که دشمن میخواد که ولسوالی و ولایت سقوط بده. اما دلیلی که حکومت محلی ضعف نشان میده، آقای منگل اشاره کردن که والی با مردم ارتباط ندارد و در میان نیروهای امنیتی اما هنگی وجود ندارد. یعنی فکر میکنید که عقب نشینی و این سقوط به چی معنی؟ گوری زه اوس دغه خبر تر اکلم په پکتیکا کې د زوړک ولسوالی ډیره لري و سرحدي ولسوالی ده. په دې وروستیو کې مخالفینو تصمیم نیولی و چې دا ولسوالی سقوط کړي. د پکتیکا د لیوا قومندان جنرال واسی خان او هلته د پولیسو د خاصې کتې قومندان عزیز الله کاروان دا له خرنی له مرکزه لاړو، لاره له ماینونو ډکه وه، په متبادلو لارو په درې څلورو شپو کې ځان ورسو. د ولسوالۍ ته مهمات هم ورسول، نوي سربازان یې هم ورسول. په خپله هلته یوه هفته ورسره وو چې دښمن یې ښه مات کړو او له پښو یې وغورځاوو. دوی بیرته جنرالو د ولسوالۍ اکمالات یې وکړو. یعنی د جاني خیلو دغه ولسوالۍ دا نن سکوت کړی ده. دا د زړوکو په مقایسه باندې نږدې هم ده، دغونه مشکل هم نه لري، لاره یې هم دغونه مغلقه نه ده. خو دلته دا داسې کشکې دلسوزي وایي، کشکې یو هغه په اصطلاح ځان تېرېدنه وایي، سرخندنه وایي. سرتېری مې هدف نه دي، هدف مې دغه لوړپوړي چارواکي دي چې په محلي اداره کې دي. مثلا هلته قلي اردو ده، لکه مخکې چې وکیل صاحب درته وویل، قلي اردو نور څه غواړي؟ خو تیارې په اختیار کې لري، مهمات کامل مکمل لري، ټانګونه لري، مدرنه تجهیزات او امکانات دوی په اختیار کې دي. ولې جاني خیل سکوت کوي؟ دلته خو سید دا جاني خیل به بیرته دوی ونیسي. بدبختانه موږ هره ورځ په ټلویزیونونو کې چې بیرته کوم خپله ولسوالي ونیسي، نو موږ ډېر خوشحاله یو، ډېر شاغل ځان بولو. ښه چې دا ونیوله، نو طالب نور څه غواړي؟ طالب خو دغه مهمات وړي، دغه ټانګونه ځان سره وړي، دغه رینجر وړي، دغه اسناد. سخنگوی ولایت پکتیا هم گفته که تمام تجهیزات نظامی به دست طالب افتیده. دلیلی که آقای والی قلو اردو موجود است، نیروهای امنیتی موجود است، ظرفیت هم وجود داره، اما نیرو در برابر طالبان جنگ نمیکنه، یعنی فکر نمیکنید که توانی با طالب وجود داره در سطح حکومت محلی؟ عدم همغږی، عدم تعهد او دلته د دغو دوو مسیرانو په خپل منځ کې ناندرۍ ستونزې، دا د امنیتي ځواکونو په روحیه باندې هم بد تاثیر اچوي، او دغسې پېښو موږ شاهدان یو.
آقای منگل، یعنی سقوط جانی خیل در موجودیت قلعه اردو در پکتیا نیروی بیشتر، آقای صمیم فرمودن که تمام تجهیزات نظامی مدرن در پکتیا موجود است، یعنی به چی مناس؟ فکر نمیکنید که واقعا تبانی با دشمن وجود داره در پکتیا در سطح حکومت محلی؟ من مخکب خپل خبر که ویلی چه دخمن هر وقت کوشش کوي چې د افغانستان وسلوالو ځواکونه ته چې په هر ځای کې قرار لري هغو ته توان ورسوي، یو ترس ورته پیدا کړي. اما دا د افغانستان وسلوالو ځواکونو دنده ده چې د دښمن عملات په هر وخت کې خونځا کړي. په پکتیا کې کوم عملات کله شروع شوه؟ مهمه خبره دا ده چې کله په پاکستان کې د پاکستان حکومت لخوا په عملیات شروع شوه، په میرمشاه کې، همدارنګه په کرمی جنسی کې، نو دغه ټول مخالفینې، هغه مخالفین چې د دوی خلاف وه، هغه یې ووژل، کوم چې د موږ خلاف وه، هغه ټول افغانستان خاورې ته رااکمال کړه، راوایړول. یو دا قصدن په دې خاطر چې نړیوالو ته وښیي چې په پاکستان کې نور د تربیه او تجهیز ځای نشته. زموږ جنگ په پکتیا کې جنگ د قندوز جنگ سره متفاوت دی، د بغلان جنگ سره متفاوت دی. زموږ جنگ د کابل متفاوت دی، چې مستقیما د پاکستان ایسای رهبری کوي. یو دوامه خبره ده چې د پاکستان ایسای مستقیما د خپلو تڼو له لارې اکملوي تجهیز کوي، حتی د دوی زخمیان، د دوی جنازې چې هلته ورسیږي، هغه دوی خپل ځای ته رسوي، مهمات په اختیار کې ورته ورکوي. چرا مانی صورت نمیگیره؟ بله، چرا طرف نیروهای امنیتی مانی صورت نمیشن؟ ما مخکې خپله خبرو کړو ویلې چې کله چې تعهد موجود نه وي، زه د خپلو سربازانو هغه سرکندنې چې په پکتیا کې کړي، یعنی قوت دشمن شما رب میتین در پکتیا به عدم تعهد مقامات محلی، د دښمن تعداد ډېر زیات دی، ډېر زیاتو ته دا تصمیم نیولی دی چې په پکتیا کې تعداد نیروهای امنیتي هم در روحدي است که مقابله کړي. بله، زموږ هغه هم زیات دي، سن پرسونل هم زیات دی. مشکل په دا کې دی چې ما خپلو خبرو کې ویلي چې یو تعهد موجود نه دی د خپلو امنیتي او د ملکي ادارې په راس کې چې ولي دی. دا اوس فعلا موږ ولي تعهد والی نداره، قمندان قلعه اردو نداره، قمندان امنیت نداره، کی نداره؟ کله چې په پولیسو باندې جنګ وي، ملي اردو په خپل وخت او زمان ځان نه رسېږي. کله چې استخبارات په وخت او زمان ملي اردو ته کوردینات ورنکي، د دښمن کوردینات ورنه کی چې دا ګروپ څو نفری ګروپ دی، کوم نو اسلحه ورسره شته، کله چې دا دغه د امنیت ملي د خپل راپور تشخیص نه کی او تزیه نه کی، تحلیل نه کی، ارزیابی نه کی، د ملي اردو په اختیار کې ورته ونه کی، ملي اردو د اصل رئیس هماهنګي قوا که در سطح ولایت اگر شما نکنم آقای والی هست، یعنی بزرگترین ضعف در اینجا برای والی برمیگرده که در پکتیا نیرو را منسجم نمیتونه بر علیه دشمن. بله، زه په خپل مالی درې دي چې کمانډان د قلعه اردو دی ولی امر نه مني، دی ولی امر نه مني، چې کله دی ولی امر ونه مني کمانډان قلعه اردو، نو د جلسه د پیټیسی جلسه چې دایروي، د امنیتي جلسه چې دایروي، په ټوکر ټول مزوات تلته خودل کیږي، امنیتي ملي لخوا گزارش ورته ولکول کیږي چې دومره ګروپونه دغه ته راغلي دي، دلته زه پزې شوی دي، دومره اسلحه لري، ته عمل ته ارزیابي کیږي، بیا کمانډا ورته ورکول کیږي چې دلته باندې عملیات وکړي شي. زه د خپل سربازانو، افسرانو، بردمنانو چې رتبه قدر کومه چې په پکتیا کې تر اوسه پرې سرښندنې کړې دي، د وطن دفاع په خاطر خپل سرونه قربان کړي دي. اما که دوی د دغو نظامیانو چې په پکتیا کې دي، که د دوو ګوتو په شمار دوه کسان، درې کسان په پکتیا کې نه وي، د پکتیا د مرکز به د طالبانو د حملو لاندې راشي، چې یو د زول قمندان دی، یو د سرحدي لوا قمندان دی، یو د نظامیان. آقا شما به این پیمانه ضعف در مقامات حکومت محلی وجود داره، به عنوان وکیل پکتیا چرا این مسئله رو با حکومت مرکزی شریک نساختید؟ درې بار موږ د لوی درسي سره دا خبره شریکه کړې ده، دوه بار موږ د وزیر دفاع سره شریکه کړې ده، یو ځل موږ د رئیس جمهور سره شریکه کړې ده. رئیس جمهور موږ سره وعده وکړه چې زه به ان شاء الله ډېر زر تغیرات راولم. او چه وخت وعده رئیس جمهور کرد؟ تقریبا یو هفته مخکې موږ سره دغه وعده، یعنی تاکنون هیچ کاری نشده؟ یو هفته مخکې موږ د رئیس جمهور سره وغږېدو، د سهار په چای کې ورسره مېلمه وو، د جاني خېلو مشکل مور سره یاد کړه، د ډنډ بټان مشکل مور سره یاد کړه، هغه لار مور سره یاد کړه چې د پاکستان د خاورې نه زموږ خاورې ته دښمنان په آزادانه ډول راځي، دغه لار د بندولو لپاره دلته باید یو کنډک د ملي اردو ځای په ځای شوی وای. دا موږ ورسره ویلي دي، یعنی حکومت مرکزي تاکنون هیڅ توجه نه کړه. دا هدایت ورته کړی دی، لوی درستی ته، لوی درستی خپله شخصا د خپل جنگ ته حاضر شو، جاني خېلو جنگ کې د په بله پله جنگ کې دی حاضر وو، هلته هیمایوي ټولی هلته ځای په ځای کوي، یو د نظم، یعنی شما به شما از حرفاتونی میایه که
حکومت مرکزی متحد است، حکومت محلی هر حکومت مرکزی قبول نمی‌کنه. مشکلات په محلی اداره کې دي، په مرکزی اداره کې مشکل نه ګورم. لوی درسیز په عین وخت کې ایمون غاګه ورېدلې دی او اقدام کوي. فکر نمی‌کنید که اینجا برمیگرده مشکل به حکومت مرکزی؟ زمانی که لوی درسیز امر حکومت مرکزی رو نمیپذیره، باز هم ضعف در اینجا است. امر منی، ولی په هغه طریقه چې مونږ ځنې غواړو په هغه شکل اجرات نه کوي. دا مو نن ورځ د لوی درسي سره د وزیر دفاع سره مونږ خپل خبرې کړې دي چې پکتیا کې باید بنیادی تغییر راشي. بنیادی تغییر چې رانه شي، د رهبری د نظامی او رهبری د ملکی چې تغییر نشي، پکتیا کې به امن رانه شي. کچېری پکتیا کې امن رانه غي، د پکتیا جنگ به د کابل دروازو ته رسي. آقای سمیم، اول که اماهنگی به این پیمانه وجود داره که حتی خطرات جدی را در سطح ولایت مطرح میکنه، یعنی فکر نمیکنید که واقعا اینجا فاجعه به بار خاتمتون چیره که آقای منگل تشریح که در بخش عدم هماهنگی، عدم پذیرفتن اوامر حکومت محلی مقامات حکومت دا واقعیت ته چې اوس موږ په ځینو ولایتو کې دا پیلن له ناورین سره مخ، اول په دې هلمند کې 60,000 کورنۍ له خپلو کورونو کډه شوي دي. دا لویه فاجعه ده. دا ناورین دا نن دا د پکتیا کې داسې حالت ته پرون په کندوز کې او په پاریاب کې مثلا په نورو ولایتونو کې دا اوس پیلن موږ له داسې ناورینو سره مخ. خو دلته زه مرکزي حکومت باندې دا غږ کوم چې تاسې وایاست د خارجي قواوو د هوایي ځواک حمایه موجوده ده، او امریکایانو خارجانو هم دا منل ده چې موږ هوایي حمایه کوو. دلته چې د جانخیلو ولسوالۍ دغه دا څو میاشتې کېږي چې ماسره وه، یا په دغه یوه هفته کې چې ډېر جدي جګړه پکې روانه وه، بالاخره د سکوت پایس وګرځېدو. دا خو د ولسوالۍ شاوخوا دغه دغه ټول غرونه دي، یا دغه ساحه ده، جنګلزاره ساحه ده، یا دا غرونه دغه ده، دا خو ټول له طالبانو ډک وو. دغه هوایي حمایه نه به دوی څه وخت استفاده کوله. خو دلته خو په کار ده چې مرکزي حکومت خپلو هغه ستراتیژیکو امنیتي ملګرو ته ووایي چې تړون لري، ستراتیژیک تړون موجود ده.